ڈاکٹر صاحب تاسو دوباره گرفتار شوئ نو بس دا راځي انشاء الله ټول کیسونه فیس کو دا ټول بی بنیاد او غیر قانوني غیر آئینی کیسونه دي او زمونږ د دې نه دا تم و چې هغه په انصاف فیصلې کوي خو بهرحال چونکې چې کوم ځای کړی دي هغه ټول دا خبره کوي چې په مونږ باندې دا برانه پریشر دی نو ما خیال یو پاکستان کې یو نوی نظام شروع کیږي چې څوک هم غلط کار کوي غیر قانوني کوي غیر آئینی کوي هغه به هم دا بهرچېره برانه پریشر دی نو دا یو نوی سیستم د تعریف شو پاکستان کې او ان شاء الله خان صاحب سره ولاړ یو همیشه به ولاړ یو او ان شاء الله د خان صاحب سپایان یو او تر مرګ پورې به د خان صاحب سره ولاړ یو ان شاء الله دا حد کړی او دا جیلونه او دا کسٹڈی ان شاء الله زمونږ حوصلې نشي متزلزل کولی او زمونږ حوصلې د مخکې نه هم بلندې دي چې زمونږ خان صاحب په جیل کې دی زمونږ په جیل کې هغه خبره چې هیڅ قسم مونږ ته صدقه نشته مخکې مونږ دوه پیره جیل ته تللي وو په هغې کې زمونږ باقاعده ضمانتونه شوي دي باقاعده زمونږ دغه شوی ده انشاءالله او بیا به هم جیل ته ځو بیا به هم ځو چې څومره کیسونه دي په مونږ باندې څومره بی بنیاد کیسونه دي هغه به ټول پیس کوو انشاءالله په هغې به سټینډ اخلو هغه به پیس کوو انشاءالله او په عدالتونو په ذریعه باندې به دا ټول غلط ثابتوو مهرباني ډېره مننه